یو ورځ عمر فاروق رضی الله عنه تنها ناسو. نفس یې ورته وویل ته خو امیر المؤمنین یې، تر تا نو کله بل افضل او بهتر څوک شته؟ سمدستي یې وغوښتل چې د خپل نفس کبر او غرور ورمات کړي. د لمانځه وخت شو، خلک راجمع شو، د منبر ته پورته شو. خلک یې مخاطب کړي چې ای خلکو، زه د بني مخزوم د قبیلې یو چوپان وم. په یو څو خرماو او کشمشو مې د هغوی پسونه سرول. دا خبره یې وکړه او د منبر څخه راښکته شو. خلکو ته یې لمونځ ورکړلو. د لمونځ څخه وروسته جلیل القدر صحابي عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه ورته وویل ای امیر المؤمنین، دا خو دې د خپل ځان په اړه داسې خبره وکړه چې هیڅ اړتیا او ضرورت یې نه، یعنی د خپل ځان د عیب خبره دې وکړله. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته وویل یا عبدالرحمن، نن مې نفس راته وویل چې ته خو ډېر غټ شخصیت یې، امیر المؤمنین یې، تر تا به بل غوره څوک کله کې وي. نو مې غوښتل چې خپل نفس ته درس ورکړم او ور وپېژنم چې ته څوک یې، ستا اصل څه دی. دا د عمر رضی الله عنه د نفس سره مکالمه یا د نفس رټل. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه په اړه ډېر اقوال او حدیث ته چې د عمر رضی الله عنه څخه به شیطان تښتېدلو او نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث مفهوم دی که زما څخه وروسته کوم بل څوک نبی وي نو هغه به عمر وي. خو بیا هم عمر فاروق رضی الله عنه ته خپل نفس داسې خبره کوي